سوري زما دا زما خل زما دا دغه لايف چې دی هغه ډیسکنیکټ شو د انټرنیټ ډېر کمزور دی ډېر کوي انټرنیټ نه دی نو زمونږ هغه سټاف چې کله دومره هراسمنټ یې ولو کو دومره تنګ کړی د هغې په جواب کې زما ادارې سره بل لار نه وه چې زه یې لرې کړی وم دا نوکری نه هغې د جنوري په اوله هفته کې دا فیصله وکړه او چې کله هغې دا فیصله وکړه ګورې دا تقریبا ډېر کلونه لګي چې انسان دې ځای ته راورسي نو که په داسې کې بیا ستا څوک لرې کوي نو هغه د خیر زما خو سی وی ډکه ده لرې کولو کوزولو دغه نه خو خیر ما بهتره دا وګڼله چې دی ما لرې کوي ځکه چې داسې رزق زمونږ هم نه دی په کار چې مونږ پکې کار نه کوو او مونږ ته یا څوک تنخواه راکوي یا کار کوو د هغې پیسې لو د بیکارۍ پیسې څوک هم نه خوښي زه وایم چې داسې څوک هم داسې غیرتي انسان نه چې هغه به د خپلې بیکارۍ پیسې اخلي نو د هغې په دغه کې ما خپله نوکري پرېښوده او خو زه دې ته مجبوره کړی شوم زه دې هر څه ته دې مجبوره کړم ریاست ټولو نه زیات زور د ژوند ډکې را کړې زموږ ملګرو لا مونږ لا ټولو لا زه صرف دا ویل غواړم چې دا کم پښتانه چې دا ګڼي چې دا مبارزه کې دا ډېر د خوند کار دی او دا ډېر آسان کار دی دا دومره آسان کار نه دی او مونږ په چا احسان هم نه کوو چې مونږ دا مبارزه کوو د پښتنو دپاره یا د خپلو حقوقو دا په چا باندې احسان نه دی دا خپل د روان کول ته یو داسې خاوره پرېښودل دي چې په څه کې هغه سا اغستی شي چې کم ځایونو کې په کم سوالونو باندې مونږ ته سا اغستو اجازت نشته چې په کم سیزونو باندې زمونږ مرې ته دې ته زندۍ اچوي په کومو سوالونو باندې مونږ دې تنګۍ روزګار ختموي معاشي قتل کوي سوشل آیسولیشن کوي په هغه ټولو سیزونو په کار ده که مونږ نن ونه درېدو که نن زه ثنا اعجاز یا څنګه چې دې علي وزیر سره وکړل چې د هغه اډې د هغه ټیکې ختمې کړې یا نن زما دا په پی ټی ایم کو خیر دویمه داسې څلورم ده چې دا روزګارونه نه ختموي دا رزق نه ختموي نو خو بیا نه کیږي دی به خامخاص زور ورکوي زما بیلابیلو ملګرو دا تپوسونه کول چې دا څنګه وشو دا ولې تا پرېښودل نو پرېښودل څوک هم په خوښه باندې خپل روزګار د لاس نه ورکوي خو زما خیال یو غیرتي پښتون به هم داسې نه یو غیرتي انسان به هم داسې نه چې هغه دا غواړي چې زه دې کار نه کوم خو زه دې خامخا تنخواه اخلم دې ریاستي ادارو چې کوم ځای ته زه د کار دپاره تللی یم دلته راغلی دي چې چا سره زه ناسته یم دلته راغلی دي چې چا ما سره مرسته کړې ده هغه ټول خلک یې هراسه کړي دي د هغې خاندانونه یې هراسه کړي دي هغې یې تنګ کړي دي د هغې نه لیکلې اغوستي دي چې دا به بیا نه راځي دا ټول هر څه مونږ باندې تیریږي او بلکې د دې نه زیات تیریږي خو دا د ویلو خبرې نه بعض وخت ویلو وي بعض وخت ویلو نه دي چې کله د کار دوران کې ما سره داسې وشو ما ډېر ځل دا خبرې نه کولې ځکه چې مونږ نه غواړو چې د ډېرو ملګرو حوصلې پستې شي ډېر ملګري دې حوصله وبیلي خو د ټولو نه اهمه خبره دلته دایي چې کم از کم زموږ ملګرو ته دا پته وي چې دا مبارزه دا ژوند دا هر څه ډېر آسان کار نه دی دا ډېر ګران کار دی دا ډېره حوصله ډېر همت غواړي او شکر الحمدلله زم چې نه صرف ما کې بلکې زمونږ هر ملګری کې د پښتون ژغورنې غورځنګ کاغه د کور کمیټې ممبر دی کاغه اسې ممبر دی کاغه سپورټر دی ټولو کې دومره همت دومره حوصله شته دومره همت لري چې هغه د ریاست دې ټولو جبرونو ته تیار دی ولاړ دی ورته څنګه چې زه ولاړې ما څنګه چې علي ودرېدو یا څنګه چې بل ودرېدو یا څنګه دارمان لوڼۍ په شان دی انسان مونږ نه اغستل زما په خیال د هغې نه پس دا دومره غټه خبره نه ده چې څوک روزګار دغه کې خدا دې حده پورې را رسول چې مونږ چغې وښو چې مونږ د آئین او د دستور لاندې تا نه حق غواړو
او ته لګي د بشري حقوقو ماته ته هغه نه منې د پښتنو ته هراسا کول کې ته آنلاین آفلاین تھریټس ورکې د ژوند تھریټس دړکې ورکې ته پاغیم نه دغه کېږي ته ماشي قتل ته لاسه چای خو دا ټول هر څه تړلي سیزونه دي لکه به زه خپل د دې ملګري چې کوم په پښتو نه پوهېږي هغې ته بره اردو کې ویم پښتون تحفظ موومنټ میں ہم پچھلے ایک سال میں بہت کچھ دیکھا بہت کچھ سہا میں نے اپنے 10-11 سال کی سیاسی مبارزے کے دوران اور ایکٹیویزم کے دوران بہت کچھ دیکھا بہت دفعہ جاب سے نکالی گئی بہت دفعہ چیزیں صحیح اس میں سے جو پی ٹی ایم کے اندر دوسری دفعہ ہے کہ میرا روزگار ختم کیا گیا ہے میں پی ٹی وی سے اپریل کے مہینے میں نکالی گئی اور کہا گیا کہ اوپر سے آرڈر آیا ہے پھر اسی مہینے میں مجھے اپنے ادارے نے جن کے ساتھ میں کام کرتی تھی پشاور میں ایز اے ریجنل ہیڈ انہوں نے بلایا اور کہا کہ دو چوائسز ہیں یا پی ٹی ایم یا پھر یہ ادارہ ان سے میں نے کہا کہ پی ٹی وی ایک ہیومن رائٹس کا ادارہ نہیں ہے وہ سرکاری ادارہ ہے لیکن آپ ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں آپ ایسا نہیں کر سکتے اس کے بعد ان کو ہراساں کیا گیا جن کے ساتھ میں کام کرتی رہی میں اس وقت کام کرنے گئی اور گولی گرام کے علاقے میں ہمارا ایک کام تھا خواتین کے حوالے سے خواتین کو باہمت اور باروزگار بنانے کے حوالے سے بہت بڑا کام تھا میں نے ہمیشہ اپنے سیاسی اور اپنے روزگار کے معاملات کو بہت الگ رکھا اس کے باوجود ریاستی اداروں آئی ایس آئی اور ایم آئی کے لوگ گئے انہوں نے وہاں ہمارے جو سٹاف تھا ان میں سے خواتین کو ان کے گھر والوں کو نکالا گھر سے باہر وہاں علاقے کے بڑوں کو نکالا اور ان سے کہا گیا کہ یہ کیا ہو رہا تھا کس سے پوچھ کے ہو رہا تھا اور یہ خاتون کس سے پوچھ کے آپ ان کو بلایا گیا ہے آپ آئندہ ثنا اعجاز کو نہیں بلائیں گے یہ کبھی نہیں آئیں گے اور ان کو مسلسل کئی روز تک ہراسا کیا جاتا رہا پھر ان سے لکھائی میں ریٹن فارم میں ان سے لیا گیا کہ آئندہ ثنا اعجاز یہاں نہیں آئیں گی آپ کا ان کے سے کوئی تعلق کوئی رابطہ نہیں ہوگا اور آپ ان سے کسی قسم کے روابط نہیں رکھیں گے جب یہ ہوا تو اس کے بعد میرے ادارے نے کہا کہ اب اور پھر انہوں نے فیصلہ کیا مجھے نکالنے کا اور آپ یقین کریں کہ یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے کوئی اپنے روزگار کو ختم نہیں کرتا خوشی سے لیکن میرے خیال میں کوئی بھی باغیرت بندہ کوئی بھی انسان یہ نہیں وہ کر سکتا کہ وہ کام نہ کرے اور اس کو اس کے پیسے ملیں اور میں نے یہ بہتر جانا کہ اب بھی نہیں ہو سکتا کیونکہ جہاں جاؤ جس سے ملو جس کے ساتھ بیٹھو جس سے دو بات کرو ان سب کو نکالو ان کو ہراسا کرو ان سے لکھت پڑھت ملو ان کے باتیں سناؤ ان کو دھمکیاں دو تو میں نے بہتر یہ جانا اور مجھے مجبور کیا گیا کہ میں استعفیٰ دے دوں اور یہ اس ریاست کی سب سے گری ہوئی حرکت ہے اسی طریقے سے انہوں نے علی وزیر کے ٹھیکے ختم کیے اسی طریقے سے انہوں نے میرا پہلی نوکری ختم کی اور ان کو لگتا ہے کہ شاید ایسا کرنے سے ہم ان لوگوں کو روک لیں گے یہ بہت چھوٹی سی بات ہے ہم نے ارمان لونی جیسے انسان کو کھویا ایک بہت بڑا سرمایہ ہمارے لیے جو نہ صرف ایک عام کور کمیٹی کا ممبر تھا بلکہ وہ ہماری دماغ کا حصہ تھا بہت بڑا انسان تھا وہ ہمارے لیے اور بہت قیمتی انسان تھا ہمارے لیے ہم نے اس کو کھویا یہ بہت چھوٹی باتیں ہیں رزق ختم کرنے سے انسان کمزور ہوتے ہیں بے شک ہوتے ہیں جیسے ہم جیسے مزدور کار لوگ ہیں ریاست کا تو یہ ماننا ہے کہ ہمارے لیے پتہ نہیں انڈیا سے اور افغانستان سے را اور این ڈی ایس کی فنڈز آتے ہیں ہم عام اسی ملک کے رہنے والے لوگ ہیں ان کو بھی پتہ ہے ہمیں بھی پتہ ہے فنڈس کون کس کے پاس آتے ہیں ڈالر کون لیتا ہے پیسے کون کماتا ہے اور بدنام کس کو کرتے ہیں
ये तहरीक जो है ये बहुत ऐसे लोगों की तहरीक है, इसमें हर एक औरत, हर मर्द, हर बड़ी उम्र का आदमी और हर बच्चा, हर नौजवान इस बात से बाखबर है कि हम जो कर रहे हैं उसका रिजल्ट क्या होगा। हम जिस राह पे निकले हैं ये बहुत मुश्किल है। जाबिर को जाबिर कहना इस रियासत में बहुत मुश्किल काम है। जाबिर से ये कहना कि तुम जालिम हो, तुम जुल्म कर रहे हो, ये बहुत मुश्किल काम है। लेकिन हम इस चीज़ के लिए तैयार थे, इस चीज़ के लिए तैयार हैं। इस नीच हरकतों से, सोशल आइसोलेशन से, माशी कत्ल से, जान से मारने की धमकियों से कोई नहीं डरता। और आप यकीन करें, मैं आखिरी बात कहूँगी क्योंकि बहुत लंबा हो गया, हमारे हिम्मत जो है ना ये बहुत बहुत बड़ी है। जब कौमों के अंदर सियासी बेदारी आती है ना, तो उनकी औरतें, उनकी उनके नौजवान, उनकी जवान औरतें, उनकी बच्चे, उनके बूढ़े सब इस बात को समझ लेते हैं कि उनकी बका किस चीज़ में है। बका इसमें है कि जालिम को जालिम कहो, जाबिर को जाबिर कहो, उसके जुल्म को जुल्म कहो और उसे कहो कि ये गलत है। सिया को सिया कहना है और सफ़ेद को सफ़ेद कहना है। और बिल्कुल बुलंद बांग कहना है कि तुम जालिम हो और ये और नहीं होने देंगे हम। और आप यकीन करें कि मेरे हौसले बिल्कुल भी नहीं ख़राब, मुझे बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ा। मुझे ये फ़र्क पड़ा है कि हाँ, मेरे पास ज़्यादा वक्त होगा अपनी तहरीक को देने के लिए, मेरे पास ज़्यादा वक्त होगा अपनी तहरीक को ज़्यादा से ज़्यादा अपना वक्त, वो वक्त जो मैं गुजारती थी अपने उसमें रोज़गार में, वो अब मैं अपनी तहरीक को दूंगी। मैं और ज़्यादा हिम्मत से, और ज़्यादा हौसले से अपना काम जारी रखूँगी। बहुत शुक्रिया। और सिर्फ ये था क्योंकि बहुत सारे दोस्त मुझे मैसेज करके कह रहे थे तो अब तुम क्या करोगी, तो अब क्या होगा, तो तुम तो बहुत फ़िक्रमंद होगी, तो तुम तो ये हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और आप यकीन करें, हमारे हम जैसे लोगों के वालिदैन और फिर घर वाले भी ऐसा हो जाते हैं, उनको भी आदत पड़ जाती है, उनको भी पता लग जाता है कि ये बस अब एक हिस्सा है हमारी ज़िंदगी का। बहुत शुक्रिया। मैं कोशिश करूँ, मैं चाहूँगी कि दोस्त इसको ज़रूर शेयर करें ताकि जो लोग देखते हैं, वैसे तो मुझे उन्होंने कहा था कि हम आपके सारे फेसबुक और ट्विटर अकाउंट्स को चेक करते हैं, लेकिन अगर वो ना देखें तो प्लीज़ शेयर करें ताकि जो जो भी इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं और जो इनके टट्टू हैं, ये सारे इसको देख लें और इनको पता चले कि हमें फ़र्क नहीं पड़ता आपकी इस किस्म की सारी नीच हरकतों से। बहुत शुक्रिया।